ډاډمن واوسي. نو نن ورځ مونږ همدغه ته مختص کړې ده. نن د جنوري 2 تاریخ دی او دغه پروګرام د راتلونکي 343 ورځو لپاره دی چې تاسې کولی شئ هغه څه چې تاسې غواړئ. ما چې تېر کال کې څه پکې پلان کړي وه لاس ته مې راوړي، 2021 کې مې څه پلان کړي وه لاس ته مې راوړي، 2020 کې مې څه پلان کړي وه لاس ته مې راوړي، 19 او 18 کې. یعنې له تېرو 15 کالو شاوخوا 4 کالو شاوخوا دا چاره زه ترسره کوم او په عمل کې زه نتیجه وینم. دغه پلان زه کاروم او په عمل کې زه نتیجه لاسته راوړم. نو مخکې د دې نه چې لاړ شو د دغه پلان په اړه وغږېږو. هغه ملګري چې ما پېژني ټولو په پېژندګلوۍ باندې ډېر زیات خوشحاله یم او شکر چې راسره وئ. په تېر یو کال کې ډېر زیات نوي ملګري مو پېژندل. دا واقعا زما لپاره د خوشحالۍ ځای دی چې ډېر زیات ملګري لرم او هغه ملګري چې هر یو د بدلون غوښتونکي دي، یعنې هر یو د پرمختګ غوښتونکي دي او هر یو غواړي مخې ته لاړ شي. دا زما لپاره ډېر زیات د خوشحالۍ ځای دی او ستاسو ټولو په خوشحالۍ خوشحاله یو او ستاسو پرمختګ باندې ډېر زیات خوشحالېږو. نو زما نوم بلال زیاد دی. تقریبا له 2014 کال راهیسې سوشل میډیا کې د هڅونې مثبتو افکارو نشرولو برخه کې فعالیت ترسره کوم. په تېر اخره کې د نورو اجتماعي رسنیو لکه یوټیوب، انسټاګرام، ټیک ټاک، البته تېره ورځ 300,000 لایکس هم پکې پوره شول. نو ستاسو ټول همکارۍ هلته هم مننه، ځکه اکثره ملګري چې دلته دي هغه د فیسبوک او د ټیک ټاک څخه دي. ټولو په پېژندګلوۍ باندې ډېر زیات خوشحاله یم. مننه چې راسره یې او همیشه مو تشویق کړی یم. دا ستاسې تشویق باعث ده چې مثبته انرژي موږ ته راکوي تر څو وشو کولی مخې ته لاړ شو. لکه څنګه چې موږ تاسې ګورو هېواد کې وضعیت په بل ډول دی. دا وضعیت شاید په ټولو تاثیر ولري. په موږ هم ډېر بد تاثیر بالخصوص وروسته د تحولاتو نه هغه حالات چې هغه سرګردانۍ چې موږ په دې اخر کې تېرې کړې بالخصوص ما، نو واقعا دې ته آماده نه و چې وشو کولی یو څه نوي شروع کړو. ولې تر ټولو مهم څیز هغه چې تاسو ځان سره پلان کړي او هغه وعده چې تاسو ځان سره کړې ده او هغه څه چې تاسو غواړئ لاسته راوړئ، هغه داسې یو احساس وي چې تاسو نه پرېږدي ویده شئ. تاسې هر سهار له خوبه راپاڅئ او کله چې راپاڅېږئ د هر څه نه مخکې همغه څه به ستاسې مخې ته ولاړ وي. زما 4 کاله 15 کاله کېږي دغه په عملي ډول باندې زه په عملي ډول باندې دا کاروم او نتیجه وینم. یعنې له تېرو 4 کلونو راهیسې څه چې ما هر کال پلان کړي ما لاسته راوړي. په دې کې زه اول خپل ځان ته، بیا خپلې کورنۍ ته، مور و پلار ته، بیا د هغه اشخاصو چې ما انتخاب کړي زما سرکل ګرځېدلي دي چې دا ډېر زیات مهم دي، د هغوی له هڅونې او د هغوی د مثبتو افکارو ډېره مننه. ما هیڅ تر اوسه پورې له خپل نږدې ملګري نه دي اورېدلي چې تی نشي کوی. یعنې په تېرو 2 کلونو کې ما تر اوسه پورې له هیڅ یو ملګري دا نه دي اورېدلي کوم چې زما نږدې ملګري دي چې هغوی ما ته ویلي چې ته والا نشي کولی دا څه لاسته راوړې، یا ته نشي کولی دغه یو څه مخې ته ویسي، یا ته نشي کولی یو څه پروګرامونه برابر کړه مخې ته لاړ شي. ما تر اوسه پورې دا هیڅ نه دي لیدلي او نه مې اورېدلي او زه له ټولو ملګرو په دغه برخه کې ډېر زیات خوشحاله یم. له ټولو مننه. کور مو ودان، له هڅونې مو، او انشاءالله چې دا لړۍ به مخې ته ځو. لکه څنګه چې 2023 کال شروع کېږي او شروع شوی دی، البته ما له تېره ویلې وه چې دا کال به متفاوت وي. دا کال به یوازې د دې کال نه وي چې موږ او تاسو بیا د تېر په شان راحته کې اوسو، همغه راحت طلبۍ ځای کې دې اوسو او پرمختګ لپاره څه شتون ونه لري. ما د ځان سره مختلف پلانونه جوړ کړي. یو د هغه پلانونو چې زه لرم، موږ به هره هفته د خان نیټورک اکاډمۍ د خوا نه دغسې یو ویبینار ولرو، کوم چې په ټوله کې هر ملګري لپاره اوپن وي، هر څوک به وشي کولی له هغه ګټه واخلي او د خپل ځان جوړونې بالخصوص فردي پرمختګ چې کوم یو دی یا شخصي پرمختګ چې موږ او تاسو ورته وایو په هغه برخه کې ځان باندې کار وکړي او تر څو هغه څه چې دی غواړي لاسته راوړي. ګورئ موږ او تاسې د هغه څه نتیجه یو کوم چې زموږ په افکارو کې دي. زه په یو باور یم، زما یو تره دی شفیق الله دل نومیږي، هغه ماشومتوب کې چې مثلا موږ به مکتب ته تلو یا کورسونو ته به تلو، هر کار مو چې کولو هغه ما ته ویل چې یو څه شروع کا، زده یې کا او تاقچه کې کېږده، دا علم دی. علم هیڅ کله زړېږي نه، یو وخت نه یو وخت د یو ځای کې په کار راځي.
ما په نهم صنف کې ژورنالیزم مې راباندې یو ځای شروع په شاید ننګرهار ملګري چې دلته شته دی په ننګرهار کې 57 ستوري په نوم باندې شاید ډېر ملګري آګاه واوسي. ژورنالیزم مې شروع کړو په الفلا پوهنتون کې راباندې انګلیسي شروع کړه، قرآن کریم ترجمه ما هلته شروع کړه، د کمپیوټر زده کړه په حتی هغه پروګرامونه چې د شپږم اووم سمستر خلکو ویلې ما ته چې دا زده کړه، فقط دا ده چې کلاره مه کینه، وخت مه ضایع کوه، یو څه زده کړه واوره. او شکر الحمدلله د همغه څه نتیجه یو، همغه څه نتیجه یم څه مې چې ترسره کړي. او دغه هر څه چې نن زه تاسو ته وړاندې کوم پریزنټیشن چې ما برابر کړی دا محتوا ټوله د مونږ چې لرو د یو له غوره اشخاصو په دغه برخه کې د برانډ ټریسي لخوا نه ده، کوم چې په لیډرشپ برخه کې، کوم چې د پرمختګ په برخه کې، کوم چې کولی شي ستاسې شخصي ژوند په بل لوري باندې بدل کړي. په هغه برخه کې ډېر زیات کتابونه لیکلي، ډېر زیاتې مقالې لیکلي دي، همداشان ډېرې ویډیوګانې په یوټیوب چینل کې لري. تاسې کولی شئ دغه ویډیو چې دغه معلومات په انګلیسي ژبه هم هغلته پیدا کړئ، کوم چې ما خپله شخصا له همغه راغوستي دي، کاروم یې ګټه ترې اخلم، یو څه پکې اضافه دي. نو مخکې د دې نه چې لاړ شو په دغه اکشن پلان باندې خبرې شروع کړو، زما له ټولو ملګرو یو خواست دی، لطفا ځان سره یو وړه قلم او کتابچه ولرئ، ځان سره نوټ واخلئ، ځکه شاید دغه نوټ اخیستل ستاسې لپاره یو نوی پیل اوسي او وشئ کولی په راتلونکي کال کې یو څه نوي لاسته راوړئ. او زه به ډېر زیات د خوشحالۍ احساس هغه وخت وکړم چې زه د کال په پای کې داسې یو پروګرام ولرم، هغه اشخاص چې نن دغه 48 ملګري ناست دي، حد اقل دغه ټول ملګري باید ګټه واخلي، حد اقل 10% 20% حتما ګټه اخیستې وي. ځکه مونږ یو وینا لرو، موږ د هر چا سره مرسته نشو کولی، ولې هغه اشخاص چې په موږ باور لري، هغه اشخاص چې زموږ سره یو ځای حرکت کوي، او هغه اشخاص چې غواړي بدلون وکړي، هغوی سره حتما مرسته کولی شو. نو طبعا دلته دغه 48 ملګري ټول همدغه لپاره راغلي تر څو یو څه واوري، ځان سره نوټ کړي، پرمختګ وکړي. نو که تاسې چېرته ځان سره قلم، کتابچه یا نوټ لرئ، کمنټ کې 5 ولیکئ تر څو پیل واخلو، مخې ته لاړ شو. که تاسې قلم، کتابچه یا هر څه چې نوټ پکې اخلئ، که لرئ ځان سره 5 ولیکئ. ماشاءالله کافي اندازه ملګري، هر څه زبردست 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 زبردست، بیخي خوندور، ماشاءالله. زه به دغه برخې ته مخکې له دې چې پیل واخلم، یو څو خبرې به په مختلفو برخو کې وکړم، کوم چې کولی شي تاسو سره مرسته وکړي تر څو دغه اکشن پلان په حقیقي ډول باندې عملي کړئ او ګټه ترېنه واخلئ. دغه اکشن پلان په عمل کې تبدیل کړئ او له تاسې هغه شخص جوړ کړي کوم چې سلف کانفیډنس یا په ځان باور مو له دې ځای دغلته پورته شي. تر ټولو لومړی څیز چې تاسې باید په یاد ولرئ، دا ځان سره نوټ کړئ. تر ټولو لومړی څیز چې تاسې باید ځان سره یاد ولرئ هغه دا چې تاسې باید کاڼه شئ، معنا تاسې باید وانه ورئ. تاسې په دې پوهېږئ کله چې تاسې یو ځای پرېږدئ، حتی هغه بهترین شخص هم، تر ټولو نږدې شخص هم ستاسې په اړه خبرې کوي. دا نارمل ده په دې ژوند کې. هر یو تاسو تجربه کړي، بیا به هم تجربه کوئ. هر یو به تاسې د دې شي سره مخ کېږئ. لومړی قانون د 2023 کال لپاره هغه دا ده چې تاسې باید ځانونه کاڼه کړئ. معنا دا چې منفي خبرې وانه اورئ، که اورئ معنا دا چې بیخي مې اورېدلې نه دي، که خلک هر څه وایي هیڅ مهم نه دي. فقط تر ټولو سمه لاره هغه پلان چې تاسې دا نن شپه ځان سره جوړوئ، کوم چې زه اطمینان یم د کال په آخره کې حتما لاسته راوړئ. دا لومړی شرط دی. دوهم تر ټولو مهم څیز چې تاسې باید فوکس ورباندې وکړئ، هغه ستاسې نږدې اشخاص دي، هغه ستاسې سرکل دی، هغه ستاسې هغه اشخاص دي تر ټولو ډېر تاسې ورسره وخت تېروئ. یو له مشهور اشخاصو په دغه برخه کې وایي، یو عالم په دې برخه کې وایي، که چېرته تاسې ما ته خپل 5 نږدې ملګري وښایئ، زه ستاسې آینده ښیم. یعنې که تاسې خپل نږدې 5 ملګري ما ته وښایئ، زه ستاسې آینده تاسو ته ښیم چې ستاسې آینده څه شی ده. که تاسې له داسې 15 اشخاصو سره راشه درشه لرئ کوم چې ټول عمر په پرمختګ غږېږي، نو هغه شپږم نفر تاسې چې پرمختګ کوئ. زه له ملګرو هیله کوم لطفا دغه چټ باکس یې مه کوئ، ځکه چې دا پروګرام چې کله خلاص شي بیا هر څه که وغواړئ لیکلی شئ، یا پوښتنې مې چې وي هغه کولی شئ ویې پوښتئ. نو زما هیله دا ده د ملګرو څخه چې د پروګرام منځ کې لطفا چټ باکس یا دا برخه مکمله ما بنده کړه تر څو ملګري چټ وکړي. نو د دې لپاره تر ټولو مهمه برخه چې تاسې باید په یاد ولرئ، دوهم ځکه یا دوهم قانون د 2023 کال لپاره
هغه دا ده چې تاسې باید خپل سرکل باندې فوکس وکړئ، خپل سرکل مو بدل کړئ. هغه اشخاص چې پرمختګ نه کوي، مونږ او تاسې په یو داسې ټولنه کې اوسېږو چېرته چې مونږ ته دا فکر راکولی شوی دی که یو څوک دې پرېښو، یو چا نه دې لاره جدا کړه، په یو بله لاره لاړې، د یو ښه خلکو سره یو ځای شوې، دا بې غیرتوب وکړو، دا بې غیرتي نه ده. لطفا ځانونه به نه کوغولو، ځانونه به نه تېر باسو. مونږ او تاسې باید حقیقت درک کړو. دغه برنامه ټول همدې لپاره چې مونږ او تاسې د حقیقت ځان سره درک کړو. دا هیڅ مهمه نه ده چې خلک څه وي، او دا هیڅ مهمه نه ده چې خلک تا ته څه خطاب کوي، ځکه د ورځې په پای کې همدا تاسې، همدا ستاسې کورنۍ ده او دا ستاسې شخصي ژوند دی، او هغه اشخاص چې ستاسې شاوخوا نږدې خلک دي، کوم چې تاسې انتخابوئ نن ورځ، کوم چې تاسې د ده لپاره پلان ګزاري کوئ تر څو پرمختګ وکړئ. نو که پرمختګ غواړئ، لومړی قانون دا ده چې خپل سرکل به بدل کړئ. زما په سرکل کې نږدې اشخاص، که زه تر ټولو نږدې اشخاص وښیم، 4 اشخاص میلیونران دي. 5 شخص تر ټولو بهترین مایندسیټ لیډر دی. موږ سره دلته نږدې ډېر نږدې ملګریان، که زما ټول سرکل کوم چې په عموم کې دی، کوم چې زما نږدې ملګري دي، کوم چې زموږ سره یو ځای کار کوي، الحمدلله ټول هغه اشخاص چې پرمختګ لپاره کار کوي. که دا الهام د هر چا نه اخیستی وي، که په هره لاره ولې زه پرې ویاړم، او زه دغه سرکل لپاره ډېر وفاداره پاتې یم، او همداسې دغه سرکل هم ټول وفاداره پاتې دی. نو دوهم قانون دا و چې تاسې باید خپل سرکل بدل کړئ، چې دا ستاسې لپاره ډېر زیات اغېزمنه ده، او ستاسې دغه څه چې ترلاسه کوئ په 2023 کال کې، د یو کال څخه 6 میاشتو دا موده راولي. هغه څه چې تاسې پلان لرئ چې په 6 میاشتو کې لاسته راوړئ، په 3 میاشتو کې لاسته راوړئ. څو دلایل لري. لومړی تاسې هڅول کېږئ. ما په پیل کې ویل، ما تر اوسه پورې له هېڅ یو داسې نږدې ملګري نه دي اورېدلی چې ته یې نشي کولی. هېڅ له نږدې ملګري مې دا خبر نه ده اورېدلی چې والا ته یې نشي کولی. ولې؟ ځکه ما دا انتخاب کړی هم داسې دي، داسې اشخاص اوس چې ما وهڅوي، نه دا چېرته وي چې والا ته نشي پروګرام سې نشي وړاندې کولی. زما په یاد دي، زه به تاسو ته خپله یو تجربه د کار په برخه کې ویم. ما چې کله بازار موندنه شروع کړه، اول پروګرام چې وړاندې کولو، زما نږدې ملګري احسان کایا سره هغه ویډیو اوس هم شته دی، هغه ریکارډ کړې وه ټوله. انشاءالله چې یو پروګرام کې به بیا زه دلته پلی کړم درته، تاسو به واورئ چې زه څومره غلط په هغه کې غږېدلی یم، چې اوس یې واوره ما له خندا راځي. ولې ما له احسان دا وانه اورېدل چې احسان ما ته ویلې ولا چې دا د یا غلط کړو یا دې ویل داسې داسې وایي ادامه ورکړه، مخې ته لاړ شه. ګوره دا هغه څه چې تاسو دغه انرژي درکوي، ستاسې احساسات په دې باندې بدلېږي تر څو تاسو پرمختګ وکړئ. ولې که چېرته اول ستاسې محیط له کورنۍ شروع کېږي. ما تر اوسه پورې له خپل پلار هم دا خبر نه ده اورېدلی چې والا ته یې نشي کولی. هر وخت لکه تېر یو میاشت کې موږ چې کومو ستونزو سره مخ وو، تر ټولو ډېر ډاډ، تر ټولو ډېر ملاتړ، تر ټولو ډېر پازیټیویټي چې موږ مثبت نظري ورته وایو، هغه زما پلار ماته راکوله. او شاید دلته موږ سره زوم سیشن کې هم واوسي، زه ترې مننه کوم په دې برخه کې. یعنې که زموږ په کور کې څومره برخې چې دي، مثلا زما ورونه دي، مثلا ترونه مې دي، تر اوسه پورې دغه یو هم ماته دا نه دي ویلي چې انډیواله ته نشي کولی. دا یوازې ما لپاره، د هر کورنۍ غړي لپاره، هر یو ته دا احساس ورکول شوی تر څو تاسو پرمختګ وکړئ، مخې ته لاړ شئ او څه لاسته راوړئ په ژوند کې. او دا عیناً تاسو پورې هم اړه لري. که چېرته تاسې لومړی سپورټ له خپلې کورنۍ نه لرئ، نو مهمه نه چې تاسو د خپل ټول افکار هغوی سره شریک کړئ. تر ټولو مهم ځای چې شروع کېږي، ستاسې سرکل باید ستاسې کورنۍ څخه شروع شي، چې ستاسې په کورنیو کې تاسو هڅونه شته که نه شته. هغه څه باندې چې تاسې باور لرئ، هغوی باور لري که نه لري. دا تر ټولو مهمه خبره ده. زه دا نه وایم چې مثلا تاسو خپل والدین ته غوږ ونیسئ یا ورونو ته غوږ ونیسئ، نه. ولې؟ کله چې تاسو یو څه ترسره کوئ او باورونه هغسې هغه نه وي، برابر نه وي، نو بیا مهمه نه چې تاسو ته ډېر زیات هغلته پاتې شئ. تاسو کولی شئ خپل کار نورو هغه اشخاصو سره چې تاسو سره مرسته کوي تر څو تاسو ریزلټ وښیئ، او ریزلټ وروسته هر څوک په تاسې باور کوي، هغه که کورنۍ، که ملګري، که پردي، ټول اشخاص په تاسې باور کوي. نو د لپاره دا تر ټولو مهمه خبره ده چې تاسې په دغه برخه کې ډېر زیات مثبت شیان لاسته راوړئ او ماحول مو ځان ته مثبت کړئ. هر څه چې ترسره کوئ، ستاسې لپاره مثبت ماحول ستاسې د بریا دوهم پوړی چې تاسې کولی شئ پرمختګ پکې وکړئ. د هغه وروسته تاسې دغه اکشن پلان باندې کار وکړئ، ځان سره همدا اوس هر یو تطبیقوئ، لیکئ. د هغه وروسته وګورئ چې تاسو څومره پرمختګ کوئ. نو راځئ ورځو خپل اکشن پلان ته.
څنګه کولی شو یو غوره پلان ولرو؟ مونږ هر یو غواړو په ژوند کې پرمختګ وکړو، مونږ هر یو غواړو په ژوند کې یو څه لاسته راوړو. ولې ستونزه چیرته ده؟ ستونزه دا ده چې مونږ با نظم او با ډیسپلین نه یو. د هر څه ترلاسه کولو لپاره تر ټولو مهم څیز چې دی هغه ستاسې نظم او ډیسپلین دی. یعنی که تاسو ټولو به دا ځان سره تجربه کړې وي، مثلا کله داسې راځي چې تاسو یو کار کوئ یا یو څه کې مصروفه یئ، هره ورځ هغه څه ترسره کوئ. مثلا یو ورځ داسې احساس کوئ چې والا دغه څه نن وضعیت مې ښه نه دی یا نن مې خوښه نه ده، طبیعت مې جوړ نه دی، زه سبا ته به یې وکړم. چې دې باندې به موږ یو خاص پروګرام جوړو چې کارزندونه یا پروپاسټریشن څه ته ویل کېږي. دغه به تاسو سره بیا مرسته وکړي تر څو د هغه کارونه ترسره کوئ د هغې د ځنډ څخه مخنیوی وکړئ او پرمختګ وکړئ په ژوند کې. دا هغه به یو جدا برخه ده. ولې د اوس لپاره نظم او ډیسپلین که ستاسې زړه وي که نه وي، که ستاسې خوښه وي که نه وي، که تاسې غواړئ که نه غواړئ، هغه څه چې تاسو باید لاسته راوړئ همدا نن ورپسې ووځئ. ګورئ یو ځای داسې راځي هڅونه نوره بندېږي، هڅونه نور کار نه کوي. زه همیشه ملګرو ته وایم موټیویشن واورئ. زه خپله ډېر زیات موټیویشن اورم، که جیم ته ځم که په لاره یم ډېر زیات اورم. یعنې که تاسو لاړ شئ زما هغه چینلونه چې ما سبسکرایب کړي دي ویې ګورئ، ټول موټیویشن دي، ټول پوزیټیویټي ده، مثبت اندیشي ده، پښتو کې، دري کې، انګلیسي کې، ټول هر څه په همدغه برخه پورې اړه لري. ولې دغه یو وخت ختمیږي. له هغه وروسته چې ډېر زیات مهم دی نظم او ډیسپلین دی. ځان سره ولیکئ 2023 کال د نظم او ډیسپلین کال، 2023 کال د سرکل د بدلولو، د دایرې د بدلولو کال، 2023 کال زما لپاره داسې کال دی چې زه نور چاته غوږ نه نیسم چې خلک زما په اړه څه تصور لري، څه فکر کوي. زه به تاسو ته یو خبره وکړم چې خلک اصلا ستاسې په اړه فکر نه کوي، ځکه خلک ټول په خپلو کارونو کې لګیا دي. ولې کله چې تاسې یو مشکل سره مخ کېږئ هغه وخت کې بیا خلک تاسو ګورئ چې څوک تاسو ته متوجه دي، هغه وخت کې تاسو ته معلومیږي چې څومره خلک تاسې څاري. نه دا چې هر څه ښه روان وي او تاسې دې لپاره یو څه نه ترسره کوئ چې والا خلک به څه وایي، خلک هر څه وایي. مولا نصرالدین کیسه به مې اورېدلې وي، به ده یو ښځی په خر باندې دواړه روان وو، نو په لاره کې یو خلک 2-3 سړي روان وو، هغې خوا نه په مخه راغلي، ورته ویل ښه دا وګوره په خر بیچاره باندې ظلم کوي، 2 کسان ور باندې ناست دي. مولا نصرالدین ښکته شوی دی، ښځی په خر ناسته ده روان دی، نو ما لږ مخکې چې نور کسان ورته مخې ته راغلي دي، ښه ته دې د اوس ته وګوره، ښځی په خره کېنولی او خپله په خپو روان دی. لږ مخې ته چې تللی دی نو دا ښځی ښکته کړې خپله ناست دی په دې خر باندې، نو خلک چې ورته مخې ته راغلي ښه ته دې بې غیرت ته وګوره، ښځی په خپو روانه دی، خپله په خر ناست دی تر څو ارامه لاړ شي. نو دواړه په خپو روان دي، خر همداسې روان دی، مخې ته چې تللی نو خلک ورته مخې ته راغلي، ورته ویلي دي چې والا دا وګوره څومره کمکلان دي، خر ورسره شته دی او دواړه په خپو روان دي. نو تاسې نشئ کولی تر څو د خلکو د افکار څخه ځان لرې نه کوئ او خپله د ځان لپاره افکار ونه ټاکئ، خپله د ځان لپاره هدف ونه ټاکئ، تر هغې پورې نشئ کولی پرمختګ وکئ. کله چې نظم او ډیسپلین مو رامنځته کړو، دا نوره مهمه نه ده چې احمد څه شوی، محمود څه شوی، پلانکی څه شوی، هېڅ مهمه نه ده. مهمه ده تاسو څومره نظم ډیسپلین او هره ورځ دا څه ترسره کوئ. او په ژوند کې تر ټولو مهم څه چې دی هغه ستاسې پرمختګ دی. نو دا تر ټولو مهمه اړتیا ده، دا تر ټولو مهم څه چې تاسو خپل نظم او ډیسپلین وساتئ او هره ورځ که ستاسې زړه وي که نه وي کار وکړئ تر څو پرمختګ وکړئ. نو تر ټولو لومړی قانون 5 قانونه دي، ځان سره یاد وساتئ. 5 قانونه دي. لومړی قانون د یو غوره پلان جوړولو لپاره دا ده چې تاسې ځان سره ولیکئ، ځان سره په یاد ولرئ چې تاسې څه غواړئ په حقیقت کې. ځینې خلک وایي والا زه غواړم مالداره شم. ولې باید مالداره شي؟ دا تاسې باید ځان سره ولیکئ. ځینې خلک وایي چې زه غواړم انجینر شم. ولې باید انجینر شي؟ دغه دلیل د انجینرتوب باید تاسو ته معلوم وي چې ولې تاسې غواړئ انجینر شئ. یعنې تاسې باید په دې پوه شئ چې دغه کال کې تاسې څه ترسره کوئ او ولې ترسره کوئ. دا تر ټولو مهمه خبره ده. یعنې اول پوینټ دا دی چې تاسې باید په دې پوه اوسئ چې تاسې څه غواړئ ترسره کوئ او څه غواړئ لاسته راوړئ په 2023 کال کې. همدا اوس یې ولیکئ څه غواړئ لاسته راوړئ په 2023 کال کې او ولې غواړئ لاسته راوړئ. ولیکئ کتابچه کې. زه 1.5 سکنډ وروسته بیا پایله اخلم. زه به چاټ باکس کې درنه احوال اخلم چې څنګه وکړو. ولیکئ، ځان سره یې ولیکئ. کوم ملګری چې لیکي دلته کمنټ باکس کې لاس ولیکئ.
څه شی غواړئ په 2023 کال کې؟ په حقیقت کې څه شی غواړئ لاسته راوړئ؟ ولې غواړئ راوړئ؟ لس ولیکئ ځان سره، چټ باکس کې لس ولیکئ. کوم ملګرو چې ولیکل چټ باکس کې لس ولیکئ. یعنې په عملي ډول باندې دا پلان تاسو اخره کې وګورئ چې څه کېږي. بیا ډېر جادو کېږي. زه په اطمینان جادو کېږي په اخره کې، په پای کې جادو کېږي. څه غواړئ په 2023 کال کې لاسته راوړئ او ولې غواړئ لاسته راوړئ؟ ټول ملګري هیڅ یو هم باید پاتې نشي. هر ملګری باید دا ولیکي. ماشاءالله کافي اندازه ملګرو لیکلي دي، نور به هم لیکي. نو راځو مخې ته. تاسې اوس ولیکل چې څه غواړو لاسته راوړو. شاید ځینې ملګرو لیکلي وي چې زه غواړم میلیونر شم، زه غواړم میلیاردر شم، زه غواړم. ملګرو هیله کوم دغه سکرین باندې هغه مه کوئ، دا خطونه مه کوئ، که ملګرو ته مزاحمت کېږي. نو د لپاره شاید دا اوس یو ملګر لیکلی وي چې مثلا زه غواړم کتابونه ولولم، مطالعه مې ډېره کړم، ورزش وکړم. دا هر څه شاید تاسې اوس لیکلي وي ځان سره. ولې ګورئ دا هر څه چې تاسې غواړئ لاسته راوړئ دا باید ډېر صفا وي. که تاسې غواړئ یو څه لاسته راوړئ دا باید ډېر کلیر وي. مثلا زه غواړم فاینانشل فری اوسم، مالي خپلواک اوسم. مالي خپلواک، مثلا مالي خپلواکي غواړم میلیونر اوسم. ګوره دغه د مالي ازادۍ هدف دا نه دی چې تاسې مثلا نن ګټئ او نن خورئ خلاص هره ورځ دا دوامداره کار وکړي تر څو چې تاسې ژوندي یې. نه، حداقل تاسې یو ګول ځان سره کېدی، یو هدف ځان سره ټاکئ. مثلا زه غواړم په دې کال کې $1,00,000 وګټم. صحیح ده که نه؟ اوس دغه $1,00,000 څنګه وګټئ؟ د لپاره مثلا تاسې دغه یو کال چې کومه موده ده دا تقسیم کړئ چې هره میاشت تاسو څومره انویسټ وکړئ، هره میاشت تاسو څومره سیوینګ وکړئ، هره میاشت تاسو څومره کار وکړئ، څومره سیلز وکړئ، هر څه چې کوئ هره برخه کې چې تاسې مصروف یې. یعنې تاسې اهداف باید ډېر واضح واوسي. مثلا کتاب غواړم مطالعه ډېره کړم، مثلا څومره کتابونه غواړئ دې کال کې ولولئ؟ دې کال لپاره ستاسې څو کتابه هدف دی؟ مثلا یو سړی وایي چې زه غواړم 20 کتابه ولولم. 20 کتابه په ورځ کې زه باید څومره صفحې ولولم؟ په میاشت کې څومره راځي؟ په کال کې 20 پوره شي. دا باید تاسې ډېر زیات واضح وي، کلیر وي. یعنې که ستاسې اهداف داسې وي چې مثلا ګنګس وي تاسې ته، اول تاسې ګنګسئ. مثلا که یو سړی غواړي انجینر شي، په دې کال کې مثلا زه غواړم یو غوره انجینر واوسم. دغه انجینري تر کوم حده باید غوره وي؟ انلیمیټډ هیڅ څه نشته. یو لیمټ ځان ته وټاکئ، همدغه لیمټ لپاره کار وکړئ تر څو چې دا هدف تاسې لاسته راوړئ. مثلا ما په تیر 18 ورځو کې ما چې کله ورزش شروع کړو، په عملي ډول دا مثال درکړم، ما لیکلي زه باید په یو میاشت کې حداقل 10 کیلو وزن کم کړم. 10 کیلو، ولې الریډي ما په 19 ورځو کې 10 کیلو وزن کم کړی دی او لا روان یو مخې ته. یعنې کله چې تاسې هدف لیکئ او تاسې ته واضح وي، تاسې د هغې لپاره کار کوئ او هره ورځ چې راجګېږئ هڅول کېږئ. ولې دا اهداف باید لیکلي اوسي تاسې سره او ستاسې لپاره تاسې سره اوسي، نور هیڅ چا سره مه شریکوئ. اهداف باید ډېر زیات سیکریټي اوسي، ډېر زیات مهم اوسي او یوازې د ځان سره اوسي، بل هیڅ چا سره هم ونه اوسي. دا تر ټولو مهمه ده. که تاسې مثلا غواړئ یو ښه وظیفه لاسته راوړئ په دې کال کې، څومره کمپنیانو ته باید تاسې ریکویسټ ولېږئ، ستاسې خپله سیوانې واستوئ. مثلا څومره معاش غواړئ تاسې ولرئ، څومره سیوینګ په دې کال کې غواړئ ولرئ. هره برخې لپاره باید تاسې ډېر زیات منظم او واضح اهداف لیکلي وي. کوم چې زه ترسره کوم هر کال، یعنې تیر کال ما هدف دا و چې زه باید په یو کال کې حداقل $1,00,000 د بازار موندنې څخه وګټم. صحیح ده که نه؟ ما په 9 میاشتو کې یو ځل وګټلې او بیا هم په 3 میاشتو کې ورپوره کړې. یعنې یو ځل پوره کړې بیا په 2یم ځل، ځکه دا هر څه کمپاوند کېږي. مثلا تاسې غواړئ ښه صحت ولرئ، هره ورځ ځئ تمرین کوئ، قدم وهئ، هر څه چې کوئ تر څو ځان ښه وساتئ، ځان ځوان وساتئ، مخې ته لاړ شئ. نو د لپاره دا تاسو ته باید ډېره واضحه وي چې زه چې نن څه ترسره کوم دا باید کمپاوند شي تر څو تاسو پرمختګ وکړئ. ولې اهداف مو ډېر زیات واضحه باید واوسي. څومره په دې کال کې لاسته غواړئ راوړئ، په دې هفته کې څومره لاسته باید راوړئ. ځان چیلنج کړئ او کله چې تاسو چیلنج نه کوئ نو تاسو نشئ کولی چې پرمختګ وکړئ. دا ډېره زیاته واضحه ده. دوهم، ټول اهداف مو ولیکئ. څومره اهداف چې لرئ په دې کال کې، یا د ژوند ټول اهداف مو ولیکئ. په دې کال کې کوم هدف ته رسېدای شئ،
په دې میاشت کې څومره هدفونو ته رسېدای شئ واړه غټ هیلې ارزوګانې ټول ولیکئ څه خوبونه چې لرئ مثلا یو سړی وایي زه باید ډېره غټه ویلا ولرم یو سړی وایي غټ کور ولرم یو سړی وایي زه باید چکرې ووهم پروازونه وکړم څو هېوادونو ته غواړئ لاړ شئ دا ټول در سره ولیکئ هر یو جدا ولیکئ ولې کله مو چې دغه ګولز ولیکل خپل هغه باید ټول مرور شي فکر وکړئ 25 هدفونه مو ولیکل 1 2 3 4 5 25 پوره شو یو سور قلم به راواخلئ او په دغه 40 به خط کش کړئ کوم چې مهم دي تاسو ټول ته هدفونه ټول مهم دي 40 باندې خط کش کړئ یو هدف وټاکئ او د یو هدف لپاره همدانن پلان گذاري وکړئ او ورسېږئ تر هغې هم چې لاس ته نه راوړئ تر ټولو مهم چې کوم یو دی اوس شاید دلته ډېر ملګري راشي ولا چې زما خو پیسې هدف دی ګوره که تاسې مالدارتوب هدف اوسي یا تاسې هدف دا اوسي چې تاسې مالداره یا پیسهدار اوسئ انسان هیڅکله نشي پیسهداره کېدلی ځکه پیسې هیڅکله یو انسان نه وي چې زه د پیسې لاسته رانه هر څومره هدف باید دا اوس تاسې مالي خپلواک اوسئ تر څو راتلونکي نسل لپاره کار وکړئ مخې ته لاړ شي نسلونه مو باید راحته اوسي ځکه سخت حالات قوي خلک جوړوي قوي وخت چې کوم یو دی یا قوي وخت چې کوم یو دی هغه به ضعیفه انسانان جوړوي او همدغسې دا سرکل تاویږي شاید تاسې وګورئ ستاسې نیکونو شاید ډېر په غربت ژوند تېر کړی وي ولی شاید پلرونو مو ستاسې لپاره ښه ژوند جوړ کړی وي اوس که تاسې سستي کوئ معنا دا چې ستاسې کوم نسل چې را روان دی دا به بېرته همدغه سرکل بېرته بیا همدستاوئ نو که چېرته غواړئ دغه سرکل همداسې دوامداره مخې ته لاړ شي همدانن تاسې باید منظمه اوسئ همدانن تاسې باید فوکس وکړئ همدانن تاسې باید د پرمختګ لپاره کار وکړئ تر څو وشئ کولی د راتلونکو نسلونو لپاره د خپلې کورنۍ لپاره دغه زنځیر چې کوم یو دی دا مات کړئ دا زنځیر چې مثلا داسې تاویږي حالات سخت شي قوي انسان جوړ شي هغه قوي انسان حالات بدل کړي حالات ښه شي بېرته ښه حالات چې دي انسانان تنبل کړي بېرته همدا چند دستاویږي نه دا چند باید داسې لاړ شي پورته لاړ شي نه دا چې تاو شي نو د لپاره ستاسې اهداف ډېر زیات مهم دي چې تاسې هر یو خپل ټول اهداف ولیکئ او تر ټولو مهم هدف باندې تر ټولو لومړی کار وکړئ مثلا زه راځم یو سړی وایي چې والا زه غواړم سکلز زده کړم اول سوال خو دا اول چې کوم یو چې تاسې باید دغه معلومه وي چې کوم سکلز تاسې غواړئ زده کوم سکل تاسې غواړئ زده کړئ کوم مهارتونه تاسې غواړئ لاسته راوړئ مثلا یو سړی وایي زه غواړم دا سکل زده کړم چې څنګه وشم کولی یو څه په یو چا خرڅ کړم دا اوس یو جدا خبره شوه مثلا یو سړی راځي وایي چې زه والا ویډیو ایډیټینګ زده کوم دا هنر زده کوم مثلا یو سړی راځي وایي چې والا زه فوټو ایډیټ زده کوم مثلا یو سړی راځي هنر زده کوي چې هغه تر ټولو خوندور وي یعنی مونږ او تاسې ګورئ په افغانستان کې به همدا اوس څومره هنرمندان لرو سندرغاړي چې مونږ ورته وایو ولې اوس په غربت کې ژوند کوي دلیل باندې پوهېږئ چې شه دی دلیل دا دی چې دوی نه پوهېږي چې دغه د خپل هنر نه څنګه ګټه واخلي ټولې منابع شته دی او موږ په دې باندې مختلف پروګرامونه جوړو چې څنګه وشو کولی له شته منابعو ګټه واخلو تر څو خپل دغه چین بېرته غربت طرف ته لاړ نه شي دا باید پورته لاړ شي او حالات باید ښه کېدو طرف ته لاړ شي نه دا چې مونږ اپ ډاون اپ ډاون اپ ډاون دا به د انسان په ژوند کې مایوسي رامنځته کوي نو د لپاره تاسې د شته منابعو نه ټول نه ګټه واخلئ هر سکل چې زده کوئ یوټیوب ستاسې پر مخ کې دی مونږ هر څه وړیا لرو اوس ګورې شه هغه خلک چې مثلا 2000 کال کې دلته به مونږ سره ځینې ملګري اوسي چې 2000 کال کې مکتبونه نه فارغ اوسي هغه ملګري چې 2000 کال کې فارغ دي او هغه ملګري چې اوس فارغ دي او هغه ملګري چې اوس فارغېږي اوس په مکتبونو کې دي هغومره لاسرسی چې هغه وخت کې و د هغې 100 چنده اوس مونږ او تاسې لرو مونږ او تاسې الحمدلله زه اکثره ملګري ګورم ځوانان دي یعنې ټول ملګري باید د شته و منابعو څخه ګټه واخلي او هغه اهداف چې لیکلي له هغې ګټه واخلي او هغه په حقیقت بدل کړي د هغې وروسته چې تر ټولو مهم څیز دی ډیډلاینز دي کوم چې زما لپاره ډېر زیات ارزښتمن دي زما په ژوند کې کوم څه چې زه ډېر زیات کاروم زه همیشه په ژوند کې قانون لرم 90 ورځې دغه له تېرو 2 کالو ما اضافه کړی مخکې به م کال و اوس 90 ورځو باندې کار کوم مثلا که زه غواړم یو عادت بدل کړم 21 ورځې کافي دي چې تاسې یو عادت بدل کړئ ولې 8 ورځې وخت نیسي چې تاسې یو بد عادت چې دی هغه په ښه عادت بدل کړئ ولې دا به تاسې څومره چې ښه عادت کمپاونډ کوئ هماغومره تاسې تقویه کېږئ ځکه زه به تاسو ته یو خبره درکوم مثلا یو سړی ټکر کوي صحیح ده که نه ژوبلېږي
هډوکي ماتېږي. صحیح ده که نه؟ دا شپېته ورځو دا په 2019 کال کې ما دا مقاله لوستې وه، میر احمد یاد ژباړلې وه پښتو ته، او ما په دې باندې ویډیو هم جوړه کړې وه. که یو بد عادت داسې مثال لري لکه یو انسان چې ټکر وکړي او هډوکي سره ورشي، صحیح ده که نه؟ دا هډوکي ټول ګډوډ شي. ښه اول خو 20 ورځې په دې وخت نیول کېږي که نه، مثال په ډول 20 ورځې داسې وخت نیسي چې دغه هډوکي بېرته ورو ورو سره جدا شي او هر یو هډوکی سره بېرته منظم شي، خپل ځای ته ورشي. دغه د عادت دغه اول 20 ورځې داسې معنا لري لکه دغه هډوکي چې بېرته خپل ځای ته ورکوي څومره درد لري. ستاسو شاید په ګوته کله وتې وي، دغه ګوته چې بېرته په ځای کېږي څومره درد لري، هغه اوله مرحله یې. مثلا ستاسو شاید لاس مات شوی واوسي، کله چې دا لاس بېرته صحیح کېږي څومره درد لري. بد عادت هم همداسې دی، پرېښودل ډېر زیات دردناک دي، بالخصوص لومړۍ ورځې. مثلا که یو نفر ووایي چې زه له دې وروسته سګرټ نه څښم، اکثره ملګري شاید دلته ورباندې عادت واوسي څکي، مثلا دا اوس وایي چې زه نور سګرټ نه څښم، دغه اوس نشي کولی په همدا نن سبا یې پرېږدي. دا چې تر څو دغه بد عادت ښه عادت ته بدلوي، ښه عادت باندې اړوي، حداقل 20 ورځې باید دوامداره کار ورباندې وکړي. که تاسې هر بد عادتونه لرئ، تاسې کولی شئ په ډیډلاین باندې واړوئ. دوهم 20 ورځې څنګه دي؟ دغه هډوکي بېرته سیده شوي دي. مثلا فکر وکړئ ټکر مو کړی دی، د خپو هډوکي چې دي بې ځایه دي. اول 20 ورځې بېرته په ځای ته راغلی، دویم 20 ورځې تاسې ورو ورو قدمونه اخلی، مخې ته ځئ مخې ته ځئ مخې ته ځئ مخې ته ځئ، حرکتونه کوئ تر څو تاسې مخې ته لاړ شئ. دویمه مرحله هم د عادتونو همدغسې ده. مثلا که تاسو نشئ کولی سهار وخته راجیګ شئ، شپې وخته ویده شئ، یو ورځ ویده شئ، 2 ورځې ویده، 3 ورځې، 20 ورځې ویده، 20 ورځې وروسته وګورئ څه کېږي. د هغه وروسته خپله راجیګېږئ. مثلا تاسو په ذهن کې یو ټایم وټاکئ، سهار وګورئ خپل هغه ټایم ته راجیګئ، که تاسو وغواړئ که ونه غواړئ، ځکه تاسو ذهن عیاروئ دې ته. نو د لپاره ډیډلاینز ډېر مهم دي چې تاسو په خپل هدفونو کې ولرئ. که تاسو داسې اهداف لرئ چې ډیډلاین نه لري، مثلا یو سړی غواړي چې میلیونر شي، دغه میلیونر کېدل تر کوم وخته پورې؟ 10 کلنۍ پورې، 15 کلنۍ پورې، 20 کلنۍ پورې، 50 کلنۍ پورې، کوم وخته پورې؟ دا ډیره مهمه چې تاسو ډیډلاین وټاکئ. مثلا یو سړی وایي چې زه غواړم په دې کال کې 20 کتابه ولولم. دغه 20 کتابونه باید تقسیم شي چې کوم د وروسته په دې باندې به خاص غږیږو. تاسو هر یو پوه اوسئ په دغه اهدافو ترلاسه کولو کې چې هر ورځ څومره مطالعه وکړئ تر څو 20 کتابه په کال کې خلاص کړئ. مثلا تاسو غواړئ وزن کم کړئ، تاسو باید مثلا لکه ما تاسو ته مخکې ویلي 90 ورځې زما خپل ستراتیژي ده. مثلا که زه غواړم یو څه لاسته راوړم، موږ دا 2-3 ځلې دغه کار هم کړی دی، 90 ورځې کوم ګیم پلان چې دا موږ کارولی دی او ډېره مثبته نتیجه هم ورکړې. زه په خپل ژوند کې همیشه کاروم، تاسو هم کارولی شئ. هر څه چې غواړئ ترلاسه یې کوئ، 90 ورځې فوکس ورباندې وکړئ او د 90 ورځې همغه اولویت وګرځوئ. تاسو وګورئ چې څومره څه لاسته راوړئ، تاسو وګورئ چې څومره پرمختګ کوئ. دا ډېره زیاته واضحه جادو کېږي په دې باندې. که تاسو د هر هدف لپاره ډیډلاین نه لرئ، ستاسې اهداف ترلاسه کېدونکي نه دي. ولې دغه اهداف په دې معنی نه دغه ډیډلاین کار ونه کړو او تاسو باید نور سټاپ شي. نه، لوی هدفونه ډیډلاینسو کې نه ترلاسه کېږي. ځینې خلک فکر کوي ولا مثلا زه غواړم په دې میاشت کې دا کورس زده کړم، ښه که زده مې نه کړو بس خلاص مایوسه کېږي. ځکه تاسې خپل ځان روان دغه احساس درکوي چې ولا ته نشي کولی. زه بله ورځ جیم کې ما سره ټرینر کار کوي، هغه ما ته ډېر ښه خبره وکړه. وایي کله چې ته دغه حرکتونه کوي په کلب کې، وایي اول د ذهن درته وایي دغه اول سیټ چې کوم وایي ولا چې ته دغه وزن نشي وهی یا دغه وزن نشي جګولی. وایي چې کله دا خلاص کړي بېرته ذهن وایي ولا دا خو سبا چې بېرته راشي بیا دا کار کوي، سبا ذهن درته وایي چې ولا دا خو ډېر سپک دی، لږ باید قوي لاړ شو، قوي وزن جګ کړو. دا د ژوند په هر څه کې همدغه اهداف دي. ستاسې ذهن تاسو ته هغه څه ریډایرکټ کوي بېرته څه چې تاسې ځان سره تصور کوئ چې دا کوی شم که نشم کوی. نو د لپاره غټ اهدافو لپاره مختلفې ډیډلاینې وټاکئ. مثلا تاسو غواړئ په دې کال کې $1,00,000 لاسته راوړئ، صحیح ده که نه؟ $1,00,000 لپاره هره میاشت څومره پیسې پکار دي؟ تاسو باید څومره خواري وباسئ، تاسو څومره باید زحمت وباسئ تر څو $1,00,000 لاسته راوړئ، صحیح ده که نه؟ ولې فکر وکړئ تاسو په میاشت کې باید حد اقل $15,000 لاسته راوړئ یا $12,000 لاسته راوړئ. ولې تاسو په اوله میاشت کې لاسته رانه وړئ، په دویمه میاشت کې بیا کوشش وکړئ. داسې نه چې ولا په دې میاشت کې ما 15,000 وګټل نور نه کېدلو کار نه کېدو خلاص. ژوند په هره برخه کې چې تاسو غواړئ ډیډلاینونه وټاکئ، که لاسته رانه ښه ته لاړ شئ. ولې خپل اهداف مه پرېږدئ.
که چېرته تاسې خپل اهداف پرېږدئ، که تاسې چېرته تسلیم شئ، زه په دې اطمیناني یم چې ستاسې لپاره هېڅوک نشته چې دنیا کې لاس درکړي. لاړ شئ وګورئ دنیا د خلکو څخه ډکه ده. ولې تاسو ته یو څوک راځي؟ ولې تاسو سره یو څوک ملګرتیا کوي؟ ولې یو څوک تاسو سره همکاري کوي؟ ولې د نورو خلکو سره نه کوي؟ ځکه چې تاسې هدف لرئ، ځکه چې تاسې په ځان باور لرئ، ځکه تاسې په ثبوت باندې ټولو ته ښیئ چې هو زه یې کوی شم. دنیا د معمولي خلکو ډکه ده، تاسې باید معمولي ونه اوسئ. که یو ځل هدف لاسته رانغی بیا ورپسې اوسئ. تر هغې ډیډلاینونه کېدئ تر څو په هغه وخت کې وشي کولی، بېرته یې لاسته راوړئ. نو په ژوند په هره برخه کې دغه ته چې اوس تاسو ځان سره ولیکل، د لپاره اوس تاسو تقسیم بندي وکړئ چې کوم څومره وخت کې دغه یوه برخه لاسته راوړئ. مثلا د دې درېیمه حصه صحیح ده که نه؟ دغه ټارګټ چې تاسو لاسته ایښی، درېیمه حصه باید په څو میاشتو کې تاسې لاسته راوړئ. هغه درېیمه حصه فکر وکړئ ټول 100% ده. څو میاشتې کې مثلا فکر وکړئ 2 میاشتې وخت یې ونیو. دغه درېیمه حصه تاسو تقسیم کړئ، د هغې درېیمه حصه وګورئ چې تاسو څومره وخت کې لاسته راوړلی شئ. فکر وکړئ هغې 2 هفتې وخت ونیو. دغه 2 هفتې 100% کوي. وګورئ چې تاسې هره ورځ باید څومره څه ترسره کوئ. ګورئ تاسو ته یو خبره ډېره واضحه وکړم، که تاسې د دې لپاره انتظار باسئ چې حالات ښه شي، حالات نه ښه کېږي. دولت تاسو سره مرسته نشي کولی، هېڅوک تاسو سره مرسته نشي کولی. نور باید دغه موضوع نه وي چې والدین دې سړی ملامت کړي، ولا چې ما لپاره مې پلار شی نه دي کړي، مور شی نه دي کړي. نه، هغو چې څه درلودل هغه ټول یې کړي دي. دا حقیقت در سره ومنئ. ځکه هېڅوک نه غواړي چې خپلو زامنو لپاره څه ترسره نه کړي. هېڅ کورنۍ دا نه غواړي. هر څوک غواړي د خپلو زامنو، خپلو کوچنیانو لپاره تر ټولو ښه څیزونه ترسره کړي، تر څو هغوی لاسته راوړي. هغوی خپله نهایي هڅه کړې ده. نور ستاسې مسؤلیت له دغه شپې وروسته دا دی چې دا بهانه نوره لرې کړئ، ولا چې ما ته مې پلار څه شی نه دي کړی نو زه به څه شی وکړم، یا ما ته پیسې نه دي راکړې زه په څه تجارت وکړم، یا ما ته خپلواکي نه دي راکړې زه څنګه کار وکړم. دا بهانې دي. حالات تاسې خپله ځان ته برابروئ. نور یوازې له دې وروسته تاسې دغه هڅه باید وکړئ، دغه باور باید لاسته راوړئ چې زه یم زما د ژوند خپل مسؤل، نه بل، نه زما ورور، نه زما کورنۍ، نه زما ملګري، نه احمد، نه محمود، هېڅوک هم زما د ژوند مسؤل نه دی. یوازې زه د خپل ژوند مسؤل یم. که تاسې هره ورځ کار ونه کوئ، که تاسې هره ورځ یو څه زده نه کوئ، که تاسې هره ورځ ونه وځئ، نو اینډ اف د ډې هېڅ څه نشته. ما تاسو ته وویلې فکر وکړئ یو هدف تاسې ټاکلی دی، په 2 میاشتو کې درېیمه حصه لاسته راځي، د هغې درېیمه حصه بېرته په 2 هفتو کې لاسته راځي، د هغې درېیمه حصه په 2 ورځو کې لاسته راځي، او د هغې هره حصه چې ده په هره ورځ 1 ساعت کار کولو لاسته راځي. نو که تاسې نن یې ترسره نه کوئ، سبا هېڅ څه نشته. تاسې هره ورځ دا څه ځنډوئ تر هغې پورې چې پای ته ورسېږي هر څه خلاص شي. یعنې هېڅ څه هم تاسې لاسته نه راوړئ. ولې که نن مو مثلا سهار چې راجګئ، انشاءالله چې وروسته بیا په دې باندې بیا غږېږو چې ډیډلاینس باندې ډېر تاثیر لري. تاسې سهار راجګېږئ، تاسې باید ځان سره په یاد ولرئ چې تاسې 2 میاشتې وروسته څنګه غواړئ اوسئ، 3 میاشتې وروسته څنګه غواړئ اوسئ، 4 میاشتې وروسته غواړئ څنګه اوسئ، کال په پای کې څنګه غواړئ اوسئ. تاسې باید همدا نن، همدا اوس دغه پیل واخلئ. او تاسې نن اغستی دی، تاسې دې زوم ویبینار کې ناست ځکه غواړئ تاسې ژوند بدل کړئ، تاسې غواړئ پرمختګ وکړئ. یعنې دا ډېر واضحه یو څه دي چې تاسې غواړئ پرمختګ وکړئ، دلته ناست یې تر څو واورئ یو څه، او هغه عملي تجربه واورئ او یو څه لاسته ترې راوړئ او پرمختګ وکړئ په ژوند کې. یعنې ډېر خلک شته. موږ دا زوم ویبینار په یو ګروپ کې مې شیر کړی دی، 20,000 کسان پکې دي. یو ګروپ کې مې شیر کړی 15,000 کسان پکې دي. زموږ خپل ټیمونه چې کوم وي تقریبا د 3,000 2,000 نه پورته کسان پکې دي ټول کې. ولې موږ 9 کسان لرو. اکثره شاید د نورو ګروپونو خلک اوسي، نور ملګري اوسي، عادي خلک اوسي، باندې خلک اوسي. یعنې دا ډېره نارمل ده چې هر څوک نه غواړي پرمختګ وکړي. تاسې چې نن دلته یې، تاسې غواړئ پرمختګ وکړئ، او زه واقعا په تاسو ټول ویاړم چې تاسو غواړئ په ژوند کې پرمختګ څه لاسته راوړئ. نو دې لپاره تاسې باید هر ډیډلاین نه ترلاسه کېږي، هڅه مو پرې نه دی، بل ډیډلاین وټاکئ، بل وټاکئ تر څو لاسته راوړئ. زه په دې اطمینان تاسې حتما لاسته راوړئ. اوس دلته څلورم تر ټولو مهم څیز چې دی په دغه لیست کې، تاسې هر هغه څه ولیکئ چې تاسو سره مرسته کوي یا تاسې باید ترلاسه کړئ تر څو خپل اهدافو ته ورسېږئ. مثلا یو سړی وایي چې والا زه غواړم مشهوره شم، صحیح ده که نه؟ زه غواړم خلک دې ما وپېژني ډېر، یا زه غواړم خاندان ولرم، یا زه غواړم
خلک ما یو ښه لوستونکي په صفت باندې وپېژني، یا زه غواړم یو غوره ډاکټر واوسم، یا زه غواړم غوره انجینر واوسم. هر څه چې تاسو ژوند کې غواړئ ټولې لارې ولیکئ چې هغه تاسې سره ستاسې لپاره ډېرې مهمې تر څو دې ته ورسېږئ. مثلا یو ډاکټر هیڅکله یو د غاښونو ډاکټر هیڅکله په دې نه ډاکټر کېږي یا دغه څه چې په نظر کې نه نیولی چې دا باید لاړ شي او کلینیک کې شاګردي وکړي تر څو یو استاد لګیا اوسي په غاښونو کې، دغه نفر غاښونه جوړ کړي، د یې ونه ګوري، د هغه نه پوښتنه ونه کړي، لاس ته یې رانه وړي، دا په دې نه کړي چې کور کې ناست چې والا زه غاښونو ډاکټر کېږم. مثلا یو سړی غواړي انجینر شي، دا په دې نه انجینر کېږي ټوله ورځ د کور کې کلارې ناست وي او نور هېڅ نه در سره کوي. ما مخکې تاسو ته ویلې چې موږ ټول منابع لرو. که تاسې هر رقم بهانه په 2023 کال کې کوئ ځان تېر باسل دي. ستاسې نظم او ډیسپلین باید ستاسې له بهانو قوي اوسي. ستاسې ولې چې دغه 2023 کال کې غواړئ غوره اوسئ، دغه باید له بهانو قوي اوسي. ژوند کې ولې ولرئ چې ولې تاسې ژوند کوئ، ولې 2023 کال باید غوره وي، ولې تاسې باید نن کار وکړئ او ټولو هغه شیانو ته ضرورت لرئ هغه ځان سره ولیکئ. تاسې دلته مختلف اشخاص دي، مختلف مایند دي. مثلا زه به یو مثال درکړم. مثلا ما پلان نیولی چې نوي ورځو کې حداقل باید 100 کیلو واوسم یا 95 کیلو واوسم. 100 کیلو حتما باید واوسم، یعنی دا باید را ټارګټ را کم شو چې ما په دې لړۍ شروع کړې مخې ته ځم. زه چې شی کوم زه چې هره ورځ راجګېږم د پریز جمع د حرکتونو جمع د استاد سره د خبرو د هر څه چې ما لپاره مهم دي تر څو زه وشم کولی وهڅول شم ځان وهڅوم تر څو نظم او ډسپلین باندې برابر اوسم او دا هدف لاسته راوړم زه هره ورځ ترسره کوم او دا زما لپاره ډېر مهم دي. نو تاسې هر یو هر څه ته ضرورت لرئ. مثلا تاسې استاد ته ضرورت لرئ تر څو تاسو ته لاره وښیي، لاړ شئ یو کوچ ونیسئ. نارمل یو سړي ته میسج وکړئ چې والا ما راځه ما سره کار وکړه زه درته پیمنټ کوم، مشکل نشته، خلک آماده تاسو سره مرسته وکړي. لاړ شئ مختلف کورسونه وګورئ. تاسې دغه کمپیوټر چې دلته نن ناستئ دا کولی شي ستاسو لپاره ټولې منابع جوړې کړي. ستاسو تلیفون ستاسو لپاره هر څه دی. نو تلیفون مو د هر څه لپاره استفاده کوي، نه دا چې یوازې خبرې، نه دا چې یوازې سوشل میډیا، نه دا چې یوازې سلام کلام په مسنجر کې خلکو ته سره میسجونه ولېږئ، خلاص دې لپاره باید نه وي. هر هغه څه چې تاسو سره مرسته کوي ستاسو په تلیفون کې دي. که غوره کتابونه غواړئ ټول PDF فری ډاونلوډوی شي، که غوره مقالې غواړئ ګوګل ته ډک دی، که غوره اډیو بوکس غواړئ یوټیوب ته ډک دی. هر څه چې غواړئ تاسو ترلاسه کولی شئ. فقط هدف دا دی چې تاسو ولیکئ چې دغه هدف لرم او دغه لپاره دغه شیان مهم دي. تاسو به هغه وخت وشئ کولی تر څو پرمختګ وکړئ. اوس له هغې وروسته چې ډېر زیات مهم دي چې تاسو باید ورباندې پوه اوسئ په دغه برخه کې. کامران حضرت ورته هیله کوم دغه سکرین باندې خطونه مه کوه، ډېر زیات خطونه دې وکړه. نو دلته راځو چې تاسو باید پوه اوسئ څومره علم ته ضرورت لرئ د دغه هدف ترلاسه کولو لپاره، کوم مهارتونو ته ضرورت لرئ چې تاسو باید دغه هدف لپاره وکاروئ، کوم مایندسیټ یا ذهنیت ته ضرورت لرئ چې تاسو باید دغه هدفونو ترلاسه کولو لپاره وکاروئ، او څومره موانع تاسو په مخه کې لرئ. که خپلې موانع ونه پیژنئ، ډسټراکشنز obstacles دا ونه پیژنئ، تاسو هیڅکله په ژوند کې نشئ کولی اهدافو ته ورسېږئ. ما یو څه تصور کړی نو په 2022 کال کې هغه دا چې موږ ډېر زر یو پلان بدل کړو، خپل سرکل مو ډېر زر بدل کړ په بزنس کې. البته ولې ما چې کومې موانع په تصور کې اول نیولې وې هغه نه وې وروسته راته ښکاره شوې، او دا هغه څه و چې لږې موږ وځپلو یو میاشت غوندې. دا ډېره نارمل ده. ولې بیا هم د همغه موانعو څخه ما زده کړه وکړه څنګه وشم کولی مخې ته راشم او بیا مو هم پرمختګ پکې وکړو. نو دې لپاره په ځینو حالاتو کې شاید تاسې داسې موانع تاسو سره مخ شي یا تاسو ورسره مخ شئ یا داسې یو څه درته مخې ته راشي چې تاسې هېڅ د دې حوصله ونه لرئ چې نور مخې ته لاړ شئ، دومره به مو ستړي کړي. دا ډېره نارمل ده، ولې بیا به هم تاسې پرمختګ کوئ. زه به تاسو وایم تر ټولو غټه موانع ستاسو د پرمختګ لپاره څه شی ده؟ تلیفون. دا تر ټولو غټ مشکل دی ستاسو په ژوند کې. تر هغې پورې تاسې پوه نه شئ چې دا څنګه وکاروئ. دا تر ټولو غټه موانع ده، لومړی موانع چې تاسې لرئ په ژوند کې. ټوله ورځ سوشل میډیا کې احمد دا ویلي، محمود دا ویلي، کمنټونو کې بحثونه دي، یوټیوب ته لاړ شه دا وګوره، ټیک ټاک ته لاړ شه سندرې واوره، خلکو کنځاګانې کوي، دا کوي هغه کوي هغه کوي. نه، مهمه نه ده. اولین څه چې تاسې باید بدل کړئ
هغه د دې ټلیفون استفاده ده. نور باید د دې ټلیفون استفاده تاسې بدله کړئ کوم چې تاسو سره دی. یعنې زه ځینې وخت ډېر زیات حیران پاتې کېږم چې یو ځوان چې هغه باید زحمت وباسي، یو مهارت زده کړي، هغه ټوله ورځ دې ته ناست دی ولا چې احمد په لایف کې دا کنځلې کولې او محمود په لایف کې دا کنځلې کولې، دې ته دا پیغور ورکړو، هغې ته دا پیغور ورکړو. تاسې باید هغه ډلې ونه اوسئ. دغه ټلیفون همدا نن تاسې خپل مهارتونه دلته ما تاسو ته وویل چې کوم مهارتونه تاسې لرئ او تاسې ضرورت ورته لرئ. لاړ شئ یوټیوب شروع کړئ. نن نه سبا ما په 2018 کال کې یوټیوب چینل جوړ کړو، نه مې کارو ځکه نه پوهېدم ورباندې، حقیقتونه به سره وایو، نه پوهېدم ورباندې. ولې پوهېدم په دې باندې چې دې کې خلک ویډیوګانې چې خلک یې ګوري، ولې نسبت نورو ته ډېر سخت او جنجالیم دی. ولې ما په 2022 کال کې اخر 4 میاشتو کې ځان سره وعده وکړه زه باید یوټیوب چینل مې مونیټایز کړم. په 3 میاشتو کې مې وکړو. 3 میاشتې فقط وخت ونیو. 3 میاشتې. هدف دا دی څومره چې تاسو ترسره کوئ دغه څه باید نور بدل واوسي، ستاسې مایندسیټ باید د لپاره بدل واوسي. څنګه وشئ کولی دغه مهارتونه نورو ته انتقال کړئ. دا خپله تاسو سره مرسته کوئ، تاسو په ځان باور زیاتوي. او کوم مهارتونو ته تاسو ضرورت لرئ د هر څه د زده کړې لپاره یوټیوب ستاسې خدمت کې دی، ټیک ټاک هم ستاسې خدمت کې دی، انسټاګرام هم ستاسې خدمت کې دی، فیسبوک هم ستاسې خدمت کې دی. لکه ما چې اوله کې درته ویلي خپل سرکل بدل کړئ. خلاص هیڅوک مه فرند کوئ چې تاسو ته بده خبر وکړي. هیڅوک دا ځان سره مه فرند کوئ چې څوک تاسو ته منفي ذهنیت درکوي. هیڅوک داسې مه فرند کوئ څوک چې په تعصباتو خبرې کوي. هیڅوک داسې مه فرند کوئ څوک چې د چا په شخصي حریم خبرې کوي. دا ستاسې لویه کامیابي ده. هیڅ د هغه چا لایف ته مه داخلېږئ کوم چې په نورو موضوعاتو غږېږي. هیڅ د چا یو خبر ته غوږ مه نیسئ په یوټیوب د شانو کې کوم چې منفیات نشئ، کوم چې بې ځایه خبرې نشئ. دا obstacles دي ټول، دا ډسټرکشن دي، دا موانع دي چې تاسې په خپلو پلانونو کې لرئ. زه هم دا اوس درته وایم لکه څنګه مې چېرته مخکې ویلې ستاسې سرکل ستاسې مشکل دی، ستاسې ټول هغه څه چې تاسې پورې شخصا تاسې پوره لري هغه ستاسې لپاره موانع دي. ولې د دې ټولو مهم چې موږ او تاسې دی هغه ستاسې ذهنیت دی چې کوم ذهنیت باید دغه هدفونو لپاره ولرئ. څومره مثبت پاتې شئ، تر کوم حده پورې زحمت وباسئ، تر کوم حده پورې کار وکړئ تر څو وشئ کولی مخې ته لاړ شئ. نو دا تر ډېره مهمه ده. زما لپاره په ژوند کې یو مایندسیټ چې کله کله زه خپله ځان ته حیران پاتې شم، یعنې زه ملګرو خپلو همکتارانو خپل چاپریال دومره پازیټیو کړی یم چې حد اقل په خپل ډکشنرۍ کې بیخي دغه کلمه نه لرم چې ولا براله ته دغه کار نشي کوی. تېر یو میاشت کې زه به تاسو ته یو سیکرټ ووایم. تېر یو میاشت کې مونږ بزنس سټاپ وو، ما په تېر یو میاشت کې پوره امازون زده کړو. ولې ملګري مې ته ویل ولا چې دا داسې دی. نن مې هغه ته ویل چې مونږ بله ورځ کلاس شروع کوو، بیا راشه فري پکې ګډون وکړه چې زده کړې چې څنګه کار کېږي. ولې فري مې نه دی زده کړی، ځان ته مې کوچ نیولی او هغه ښه ډېرې پیسې مې ورکړي، زده مې کړو. ولې زما ذهنیت کې دا دی چې ته یې کوی شي، که ته په پیسې ورکړې، که ته په یوټیوب نه زده کړې، که هر څه نه زده کوې. د هغې اخوا لاړم په لسګونه مقالې مې د خپل مسلک اړوند کوم چې بازار موندنه ده، ګډه بازار موندنه ده، کوم چې د لیډرشپ برخه کې ده، کوم چې انشاءالله مو په راتلونکي هر هفته کې دغسې پروګرامونه ولرو، د هغې باره کې ولوستې. ولې ما کولی شي که لارې هغه د کوټې په کونج کې ناست وی ټوله ورځ فلمونه وګورم، لکه نټفلکس اکاونټ ورسره شته، یوټیوب لرم، پریمیم یوټیوب استفاده کوم. ولې هر څه مې کولی شو. ولې تر ټولو مهم دا چې زما ذهنیت ما ته دا اجازه نه راکوي چې زه د بې نظمه بې ډسپلینه پاتې شم، د خپل ژوند لپاره هدف لپاره کار ونه کړم. دا مهمه نه ده چې زه عاید د هره ورځ لاسته راوړم که نه راوړم، وایي زما لپاره دا مهمه ده چې زه کوم هدف لپاره کار کوم هغې لپاره هره ورځ ووځم، هغې لپاره هره ورځ نوي کسانو پېژنم، هغې لپاره هره ورځ کار وکړم، هغې لپاره هره ورځ د نورو سره مرسته وکړم تر څو هغه هدفونو ته ورسېږي. کوم چې زما تر ټولو لوی هدف دا دی چې وشم کولی نور سره مرسته وکړم تر څو هغه خپلو هدفونو ته ورسېږي چې د تېر 2 کالو په دغه برخه کې ډېر زیات کامیاب یم او شکر دی لا مخې ته روان یم. ولې بیا هم د ذهنیت وروسته چې څه چې تا سره مرسته کوي سرکل او سرکل سره خوا کې QP کوالټي پیپل، هغه خلک چې باظرفیته دي، هغه خلک چې مرسته در سره کولی شي. تاسې لاړ شئ پیدا کړئ خلک. ما ډیرن کټ شی تاسې لاړ شئ فیسبوک کې سرچ کړئ. یو کال مې دته هم میسیج کړي دي او هم مې هره ورځ ریکویسټ کینسل کړی دی، لیږلی مې تر هغې چې قبول کړی دی.
ځکه تاسې نشئ کولی چې دلته واوسئ او په یو دفعه دغه لیول خلکو سره ملګري شئ. نه، تاسې به خپله هڅه کوئ. که تاسو ته مهم واوسي چې یو چا سره ملګري شئ، کوشش وکئ، هڅه وکئ، بار بار خو هغه نفر سره ملګري شئ. کوم چې تاسې پوهېږئ تاسو سره مرسته کولی شي، هغه څه چې تاسو غواړئ لاسته راوړئ، تاسې یې لاسته راوړئ. دا ډېره مهمه ده. تاسو خپل هدفونو لپاره خلکو سره یو ځای واوسئ، خلکو سره ملګري واوسئ، هغه هم کوالټي پیپل، با ظرفیته خلک. نور باندې نارمل خلک ډېر زیات دي. که تاسو چېرته لاړ شئ، مثلا موږ په افغانستان کې لډو ډېره عامه ده. که تاسو وغواړئ لډو وکړئ، همدا اوس یو میسج ته تاسو همدا اوس لاړ شئ، د دې نه وروسته چې کله دا خلاصوئ یو ټیسټ وکړئ، لاړ شئ ملګرو زنګ ووهئ، راځئ سبا کرکټ کوو یا فوټبال کوو یا لډو کوو، هر څه چې وی کوئ راځئ. ولې ملګرو ته څو ملګرو ته مثلا سبا بل سبا زنګ به ووهئ، هغه وروسته ورته چې راځئ یا په بزنس غږیږو، راځئ یا په یو آیډیا باندې غږیږو، راځئ په یو څه چې مثبت دی غږیږو، راځئ چې یو بل وهڅو چې یو څه ترسره کړو، یا یو ځای یو څه چې ښه څه ترسره کړو. په لاسو کې یو نفر 2 نفره راځي. دا زه چیلنج درکوم، په لاسو کې 1-2 نفره، هغه هغه اشخاص چې په تاسې باور لري. نارمل انسانان ډېر زیات په ژوند کې. ولې زموږ ژوند دومره اوږد نه ده چې موږ د ټول عمر په دې تیر کړو ولا چې زه دا نارمل سلام کلام ملګری دی، دا هم شو، هغه مغز شو، هغه مغز شو. نه، ولې اینډ اف د ډے به تاسې شی کوئ. د ورځې په پای کې هېڅوک تاسو سره نشته. یو حقیقت به تاسې درک کړئ، یوازې تاسې او ستاسې کورنۍ ده. دا تر ټولو مهم حقیقت دی، تاسې باید درک کړئ. نو که تاسو څومره کولی شئ، زما لپاره دا ډېر مهم څیز دی چې کوالټي با ظرفیته خلکو سره یو ځای واوسئ. هغه چې تاسو سره مرسته وشي کولی تر څو تاسې مخې ته وځئ. ما یو څه په یاد دي، ما تر اپریل پورې 2022 اپریل منځه پورې ما ډېر نارمل نیټورک مارکیټینګ کوم. ولې کله چې موږ خپل سرکل بدل کړ، ستوره صاحب دلته شته دی، ستوره صاحب ترکیه ته هم راغلی په هغه وخت کې، موږ چې کوم ټریننګ لاسته راوړو، زموږ سیلز، زموږ ایجوکیشن، زموږ لیډرشپ 10 چنده نه بلکې 100 چنده جیب کو. او اوس په هغه تصمیم ویاړو چې هم کړي هغه وخت کې دغه تصمیم ونیو. یعنې که زما نه څوک پوښتنه وکړي که ستا په بزنس کې تر ټولو ښه تصمیم کوم یو او تر ټولو خراب تصمیم کوم یو، ښه تصمیم مې دا چې ما خپل سرکل په بزنس کې بدل کړ، که لنډ وخت لپاره مې تاوان کو، د مهال لپاره مې ګټه وکړه، او تر ټولو بد تصمیم مې دا چې فکر مې وکړ چې هر سړی غواړي، هر سړی زما غوندې هدفونه لري، هر سړی غواړي یو څه ته ورسېږي، یو ځای ته ورسېږي. دا زما تر ټولو بد تصمیم و چې په 2022 کال کې زما لپاره ډېر زیات قیمته تمام شو. او ولې مهمه نه ده، انشاءالله چې بیا به جبرانو بیا مخ ته ځو. ولې له ده وروسته 2023 کال باید ستاسو لپاره فقط په کوالټي پیپل، با ظرفیته خلکو لپاره اوسي. هغه خلک چې غواړي پرمختګ وکړي، هغه خلک چې تاسو سره مرسته کولی شي، تاسې ته یو څه زده کړئ. که تاسې په دې خپل چاپېریال کې تر ټولو هوښیار خلک یې، نو تاسو ته باید یو خبره وکړم چې ایم سو ساري، ډېره بښنه غواړم، تاسې هېڅ پرمختګ نشئ کولی، او دا ډېر خفګان ځای دی. نو دې لپاره له ځان هوښیار خلک پیدا کړئ، له ځان پوهې خلک پیدا کړئ، په خپل مسلک کې مخکې تګي خلک پیدا کړئ، او د هغوی مشوره واخلئ تر څو مخې ته لاړ شئ. دا تاسو سره مرسته کولی شي تر څو ستاسو د ژوند په بدلون کې تاسو سره مرسته وکړي. نو دا ډېره زیاته مهمه خبره ده. اوس د دغه هدفونو ترلاسه کولو لپاره شاید تاسې یو خبره اورېدلې اوسي چې 80% قانون. تا ځان سره ولیکئ دا قانون. تاسو شاید دا اورېدلې اوسي چې تاسې 0% چې یو څه ترلاسه کوئ، 80% هغه څه چې تاسې ریزلټ یا نتیجه تاسې لاسته راوړئ، د 0% هغه اکټیویټیز یا فعالیتونو نتیجه ده چې تاسې زحمت باسئ، کار کوئ. تاسې به دا شاید ډېر زیات اورېدلی اوسي. ولې دلته یو جدا قانون دی، کوم چې برنډ ټریسي لیکلی هم دی په خپل کتاب کې، کوم چې هغه ډېر زیات استعمالوي او کوم چې زه خپله هم استعمالوم. ستاسې 0% پلان گزارۍ وخت، یعنې کوم 0% وخت چې تاسې پلان گزارۍ لپاره وکړئ، کوم چې دغه 1 ساعت 1.5 ساعت چې تاسې دلته ناست یې دا اورئ، 80% کوشش او هڅې ته ضرورت لري تر څو تاسې دا لاسته راوړئ. دا په دې لاسته نه راوړل کېږي. تاسې خوبونه وکړئ، په دې نه لاسته راوړئ، په دې لاسته نه راځي تر څو تاسو د ارامه اوسئ، په دې لاسته نه راځي تاسو د کمفورټ زون کې اوسئ یا راحت طلبۍ کې اوسئ، په دې لاسته نه راځي تاسو تر څو احمد او محمود ته ګورئ، په دې هیڅ کله لاسته نه راځي. 80% انرژي، هڅه، کوشش، دغه پلان ستاسې په حقیقت بدلوي، کوم چې تاسو ځان سره ولیکئ. یعنې تاسې په ژوند کې شاید دا اورېدلي وي ستاسې 80% لاسته راوړنې ستاسو د 0% فعالیت نتیجه، ستاسو د فعالیت نتیجه ده. 80% نتایج تاسې لاس کې لرئ، دا د 0% فعالیت کولو نتیجه تاسې ځان سره لرئ. ولې نن نه وروسته دا څه سرچپه شوه، کوم پلان چې تاسې وکړو، کوم پلان چې تاسې هم د ځان سره برابر کړو، 80% کوشش، هڅه، زیار او پرمختګ لپاره اړتیا ده چې تاسې باید ترسره کړئ. نو 2023 کال نه باید د خوبونو کار ووسي،
نه باید د رخصتیو کال واوسي. یو کال 2 کال ستاسو کولی شي ټول ژوند در بدل کړي، ولې که یو 2 کاله منظم لاړئ. وګورئ له دې ځایه څنګه دلته رسېږئ. دغه شپه یاد وساتئ، له دې ځایه دغلته رسېږئ. ولې کوم څه چې تاسو نن ویل شو په دې باندې عمل وکړئ. ما خپله تجربه کړې، زه خپله تجربه کوم، کاروم، ګټه ترې اخلم، نتیجه یې لیدلې ما. او اخري څه چې ستاسو پلان لپاره باید ډېر اوسي، ستاسو پلان باید ډېر جامع واوسي. مثلا تاسو څه غواړئ لاسته راوړئ، ډیډلاین سم وټاکل، هر څه وشول، په دې هم پوه شئ چې څنګه مخې ته لاړ شئ. د هغه وروسته تر ټولو مهم څیز چې ده، دغه باید جامع پلان واوسي او تاسو هر وخت دا پلان کوئ. مثلا د کال مخکې پلان کوئ. تاسو 343 ورځې مخکې لرئ. تاسو د پلان لپاره دا اوس ډېر ښه وخت دی. ولې میاشت د میاشتې مخکې پلان کوئ، هفته د هفتې مخکې پلان کوئ، د رخصتیو مخکې پلان کوئ، ورځ د شپې مخکې پلان کوئ. که نوٹ کوئ که ذهن کې ساتئ. مثلا زما لپاره یو څه چې زه ډېر زیات کاروم هغه دا چې زه اکثره شیانو کې اوږدمهاله نوټونو لپاره مثلا پلانونو لپاره نوټونه لیکم، ولې لنډمهاله اهداف چې مثلا ورځني څه ترسره کوم هغه نه لیکم، زما په ذهن کې ټول پاتې کېږي. تاسو دواړه لارې کارولی شئ. که ذهن مو ښه وي، که ذهن مو منفیاتو پسې نه ځي، ځکه منفیات خپله ټول دغه څه دي چې تاسو هغه هدف چې غواړئ لاسته راوړئ هغه مو د یاده وباسي. که مثبت اندیشې یئ، که مثلا یو څه غواړئ لاسته راوړئ، تاسو دغه دواړه نتیجې دواړه لارې کارولی شئ. هم یې نوټ کې لیکلی شئ، هم په ذهن کې ساتلی شئ. ولې کله مو چې نوټ کې ولیکل، فکر وکړئ تاسې هره ورځ پلان ته اوس راورسېدئ، دا هغه وخت ده چې جادو شروع کېږي. ستاسو جادو له دې وروسته شروع کېږي. ستاسو په ژوند باندې اغېز له دغه وروسته شروع کېږي. ډیلی پلانینګ، روزمره پلان. هره ورځ 4-5 کاره پلان کوئ، کوم چې ستاسو په ژوند کې تر ټولو مهمه دي. که تاسو ځان بیکاره ولیدو، که تاسو ځان بې ارزښته ولیدو، که تاسو ځان یو هسې انسان ولیدو، زه جرمانه در کوم. ولې تاسو یو میاشت ډیلی پلانینګ دغسې وکړئ، تاسو وګورئ چې څنګه ترسره کوئ، څنګه بدلیږئ، څومره مو ارزښت لوړیږي، څومره ځان ته په احترام قایلیږئ او څومره ځان باندې ویاړئ تر څو تاسو پرمختګ وکړئ. هره ورځ فکر وکړئ، زما 4 پلان وي هره ورځ. مثلا سهار یو درس دی، بیا کلب دی، بیا هغه نه وروسته بل درس دی، کار ترسره کوم. دغه 4 مهم شیان مو چې ولیکل د ورځې لپاره، تاسو باید مثلا سبا فکر کوم سه شنبه ده یا دوشنبه ده، سه شنبه نه پوهېږم، ورځ هم رانه غلط ده، زه به دا وګورم. نو منډه سبا سه شنبه ده، سبا سه شنبه ده. همدا اوس ځان سره ولیکئ 5 مهم شیان چې تاسو باید سبا ترسره کړئ. 5 مهم شیان چې تاسو ترسره کړئ، کوم اهداف مو چې ټاکلي دي د هغې لپاره تاسو شروع کړئ. د 5 شیان چې تاسو کولی شئ اهداف ترلاسه کولو کې مرسته سره ولیکئ. دغه 5 هدفونه چې یا 5 کارونه چې تاسو باید سبا ترسره کړئ، تر ټولو مهمې هغې سره یو ولیکئ. د هغه وروسته تر ټولو مهمې 2 ولیکئ. د هغه وروسته تر ټولو مهمې 3 ولیکئ. د هغه وروسته تر ټولو مهمې 4 ولیکئ. تاسو چې کله سهار پاڅېږئ، یا یې مخامخ ځان ته په خوب ځي چې راجېږئ مخامخ دیوال کې ولګوئ، یا یې زما غوندې مثلا زه چې همیشه یو څه ترسره کوم، مثلا دلته اوس ډېر زیات میسیجونه را روان دي، دغه لرې کړم. مثلا زه یو ډیسپلیني ورډ لرم چې همیشه یې کاروم. زه به دغه تلیفون سکرین تاسو ته وښیم. مثلا زما تلیفون سکرین دی، زه چې هر سهار کله را پاڅېږم، دا چې ګورم لیکلي پاڅېږه، سخت کار وکړه، دقیق اوسه، مخکې حرکت وکړه، ښه خوراک وکړه او ځان ریکور کړه او بیا تکرار کړه. دا هر سهار زه دا ګورم او دا زما لپاره ډېر غټ موټیویشن دی چې زه باید یو څه ترسره کړم. نن زما لپاره ډېره غټه هڅونه ده، ولې زما لپاره دا اوس یو نظم جوړ شوی چې زه یې ترسره کوم. تاسو باور وکړئ که زه چېرته 2 ورځې هم بې نظمه شم، دا یو حقیقت دی چې تاسو ته وایم، که 2 ورځې بې نظمه شم، زه ځان سره کله خبرې کوم، ځان سره ځکه زه په ورځ کې حتما 10-15 دقیقې ځان سره خبرې کوم. زه چې کله ځان سره خبرې کوم چې دا کار غلط دی، دا دې داسې کړی، دا داسې کړی، دا صحیح نه دی، دا صحیح نه دی، دا صحیح دی، ټول هر څه تاسو باید ځان لپاره هم قاضیان اوسئ، خپله شیشه ځان ته اوسئ. تاسو وګورئ تاسو څومره بدلون کوئ، تاسو وګورئ تاسو څومره پرمختګ کوئ. دا تر ټولو مهمه خبره ده چې تاسو هر ورځ پلان کوئ. مثلا تاسو پلانوئ سهار راجېږئ 8 بجې،
اته بجې دا پلان وای چې زه به اته بجې ډوډۍ وخورم، اته نیم بجې دغه وکړم، 9 بجې کار شروع کوم. ښه مثلا زه نن باید لاړ شم یوټیوب کې مثلا غواړم، اکثره خلک نن سبا امازون کې لګیا دي، خلک غواړم امازون زده کړم، امازون کې کوم ځای نه شروع وکړم، بس لګیا یم کله د یوټیوب کې دا ویډیو ګورم، کله هغه ویډیو ګورم. نه، هر څه زده کوئ، که بازار موندنه کار کوئ، هر څه مه ګورئ، ځکه دا هر څه چې راټول شي ذهن مو ډېر زیات ګډوډېږي. یو څه تعقیب کړئ تر پایه پورې وګورئ تاسو څومره کامیابېږئ. مثلا زه په نتورک مارکیټینګ کې راب سپرینا او د ایریک ورنبل چا مقالې نه لولم. فالو کوم ډېر زیات نتورکران، فیسبوک کې سره ډېر زیات ملګري دي، انسټاګرام کې ډېر ملګري در سره دي، ولې نورو باندې عمل کې نه کاروم. کوم چې کاروم دغه 2 نفره کاروم خلاص، ځکه دواړه ډېر هغه دي زما لپاره. کوم څه چې زه غواړم په کومه طریقې زه غواړم چې وکړم، هغه دواړه طریقې دوی ډېرې ښه عملي کړي دي. نو د لپاره دا ډېره زیاته مهمه ده چې تاسې هغه شیان ته چې مخې ته ځئ، اولین ټاسکونه مو دي تر ټولو مهم څیز چې دی هغه اول تر سره کوئ، 2 3 4. نو راځو اخري برخې ته، عمل ټایم دی. نو تقریبا دا اوس 1 ساعت تاسې واورېدل، نو عمل ټایم دی. ځینې کتابونه واخلئ چې څه غواړئ لاسته راوړئ. علم ډېر زیات مهم دی، پوهه ډېره زیاته مهمه ده. تاسې بې علمه هیڅ نه. انګلیسي ژبه ډېره زیاته مهمه ده، که تاسې په انګلیسي پوهېږئ تاسې وګورئ چې نور څومره پرمختګ مو کړی دی. انګلیسي کوم جادو منتر نه دی، 6 میاشتې 7 میاشتې کې وګورئ څومره بدلون کوئ. لاړ شئ کتابونه واخلئ، ویې ګورئ، یوټیوب نه زده کوئ، هر څه چې کوئ لارې زده کوئ، هره ورځ نوي څه زده کوئ، هره ورځ نوي څه ولولئ. دا ډېره مهمه ده ستاسې لپاره. او تر هغې وروسته نوي غوره ملګري پیدا کړئ او غوره اشخاص سره ملګرتیا شروع کړئ. همدا نن ورته میسج وکړئ چا سره غواړئ ملګري شئ. نو د لپاره دغه هر څه تاسو ته تشریح شو تر څو وشئ کولی یو غوره پلان د 2023 کال لپاره ولرئ. په دې هیله چې دغه پلان تاسو سره مرسته وکړي تر څو 2023 کال مو یو د غوره کال وشي. مننه بلال ضیا افغان. نو ډېره زیاته مننه ستوری خان، مایک تاسو سره دی. زه به دغه